اولنې کنډیشن وایو فرام ریرر ټو ډینسر میډیم فرام ریرر ټو ډینسر میډیم چې کله لایټ د ریرر میډیم نه ډینسر میډیم ته ځي نو کم کار به کیږي دی خو وګورئ زموږ سره دا یو دی ریفریکټینګ سرفیس کم سرفیس دی ریفریکټینګ سرفیس هغه سرفیس ته وایو چې کم نه لایټ پاس کیدی شي ریفریکټینګ سرفیس خو په دې په سرفیس باندې به څه کیږي لایټ به بینډ کیږي د خپل پات نه به څه کیږي بینډ کیږي به نو دې خو وګورئ دا یو لایټ ری را روانو یو لایټ ری دا راغی په دې کم پوینټ باندې چې د سرفیس سره وجنګي دې پوینټ ته وایو پوینټ اف انسیډنس دې ته زما انسیډنټ ری اوس په دې پوینټ اف انسیډنس باندې زه جوړوم یو نارمل یو پرپینډیکولر جوړوم په دې پوینټ اف انسیډنس باندې دې ته څه وایي نارمل ورته وایي نارمل ښه اوس په کار خو داسې وه چې دا لایټ داسې سیده تللی وی په کار داسې وه ټیک شه که نه لایټ ری سیده تللی وی خو دا زم سره کم میډیم دی ریر میډیم دی ما ویل چې د ریرر نه چې کله ډینسر میډیم ته ځو کم ریرر او ډینسر اپټیکلی ریرر او اپټیکلی ډینسر اپټیکلی ریرر میډیم مین په کم کې چې سپیډ اف لایټ سی وای اپټیکلی ډینسر میډیم مین په کم کې چې سپیډ اف لایټ سی کمی اوس چې کله د ریرر نه موږ ډینسر ته ځو نو دا لایټ ری به ټوورډز د نارمل بینډ کیږي پر خپل لارې دا وه خو څه شی شو د نارمل طرف ته بینډ شو بینډز ټوورډز د نارمل ښه د اینګل اف د انسیډنټ ری او د نارمل په منځ کې چې کومه زاویه ده دې ته موږ وایو اینګل اف انسیډنس د ریفریکټ ری او د نارمل په منځ کې چې کومه زاویه ده څه وایو اینګل اف ریفریکشن نو که تاسو اوس وګورئ زه یو خبره لیکم چې کله موږ د ریرر میډیم نه ډینسر میډیم ته ځو فرام ریرر ټو ډینسر میډیم موږ نه ځو مړه لایټ چې کله ځي لایټ when light travels from rarer to denser medium چې د ریرر نه کله ډینسر میډیم ته ځي نو څه به کیږي اټ ویل بینډ ټوورډز د نارمل دا به د نارمل طرف ته بینډ کیږي د نارمل طرف ته بینډ کیږي په تیر لیکچر کې ما ویلو مال یا به نارمل طرف ته بینډ کیږي یا به د نارمل نه لرې بینډ کیږي مال هغه به وروسته وایو نه خبره دا ده کله به د نارمل طرف ته بینډ کیږي چې کله د ریرر میډیم نه ډینسر میډیم ته راځي یا تاسو داسې ویلی شئ چې کله سپیډ اف لایټ سی وایي او داسې میډیم ته لاړ شي چې هلته د دې سپیډ کم شي نو دا به څه طرف ته بینډ کیږي د نارمل طرف ته به بینډ کیږي it will bends towards the normal دا به د نارمل طرف ته څه شي بینډ بشي چې د نارمل طرف ته بینډ شو نو تاسو وګورئ ګوره که په دې چې تللی وی نو اینګل اف انسیډنس اینګل اف ریفریکشن به برابر وي خو چې د نارمل طرف ته بینډ شو نو دا اینګل که چی شه که نه ګوره د نارمل نه دا لایټ په دې باندې په کار ده چې تللی وی د نارمل طرف ته راغی نو اینګل څه شو کم شو نو زه به وایم چې کله مونږ د ریرر میډیم نه ریرر ټو ډینسر میډیم لایټ ټریول کوي نو خو تاسو وپېژنده چې د نارمل طرف ته به لایټ څه کېږي بینډ کېږي به څه به کېږي بس اینګل اف انسیډنس به ګریټر وي د اینګل اف ریفریکشن نه د ایم سی کیوز لپاره انتهایي اهم دی اینګل اف انسیډنس به سیوای او اینګل اف ریفریکشن به صحیح کم وي اینګل اف انسیډنس به سیوای او اینګل اف ریفریکشن به کم وي خو کله چې کله مونږ د ریرر نه ډینسر میډیم ته ځو چې کله د ریرر نه ډینسر میډیم ته ځو سیکنډ نمبر وایو دویم نمبر وایو فرام ډینسر to rarer medium چې اوس د ډینسر نه ریرر میډیم طرف ته ځو نو بیا به څنګه چل کېږي لکه بار ته دا خبره کوم مونږ نه ځو ښه لایټ به ځي د کم میډیم نه کم دی مطلب مونږ اوس دا په ډینسر میډیم کې لایټ ولګاو او پورته ریرر میډیم طرف ته هم پرېښودو نو دی خو وایي دغه سیناریو بدلوم د سره نه ښه دی خو وګورئ دا زم سره دی ریفریکټینګ سرفیس دا زم سره دی ریرر میډیم او دا زم سره څه شی دی ډینسر میډیم دی دا ځل مونږ د لاندې نه یو لایټ ور پرېښودی خو وګورئ دا لایټ ری ما داسې ور پرېښودو د کم پوینټ باندې چې د دې سرفیس سره وجنګي دې ته وایو پوینټ اف انسیډنس او په دې پوینټ اف انسیډنس باندې زه جوړوم یو نارمل څه پې جوړوم نارمل
دا دې شه نارمل دا دې شو انسیډنټ ری ٹھیک شو دې چې دا کومه زاویه جوړه کړله دې ته وایو انګل اف انسیډنس څه ورته وایو انګل اف انسیډنس اوس په کار خو داسې به د دې خپل اوریجنل پات دا دی چې په کار ده چې په دې لار داسې تللی وی خو چې کله د ډینسر میډیم نه لایټ ریرر میډیم ته انټر شي نو دا به د نارمل نه اوی بینډ کیږي د نارمل نه به څه شي خپلې لار باندې به سیده نه ځي ښه د نارمل نه به لرې بینډ کیږي د دې اپوزټ عمل دی دلته به ټوورډز د نارمل بینډ کیږي او دلته به اوی فرام نارمل بینډ کیږي او د ریفریکټډ ری او د نارمل په منځ کې چې کومه زاویه را دی ته وایي انګل اف ریفریکشن نو که تاسو اوس په دې سچویشن کې وګورئ نو د انګل اف انسیډنس نه انګل اف ریفریکشن څه دی سیوا دی او دا لایټ ری چې کوم دی ریفریکټډ ری چې کوم دی دا د نارمل نه لرې بینډ شو اوی بینډ شو نو زه به داسې ولیکم چې when light travels from denser to rarer medium د سنټنس په منځ کې څوک کیپیټل نه لیکي خو ما د دې مجبورۍ نه ولیکو چې زه منشن کوم صحیح ده ډینسر ټو ریرر میډیم د ریفریکټډ ری will bends away from the نارمل ریفریکټډ ری به د نارمل نه څه کېږي اوی به دې بینډ کېږي لرې به دې ځي چې لرې دې لاړ نو څه چل به وشي انګل اف انسیډنس به دا ځل کچی او انګل اف ریفریکشن به صحیح غټ به وي انګل اف انسیډنس از سمالر دین انګل اف ریفریکشن یا موږ داسې لیکو چې انګل اف ریفریکشن به دا پرې لګریټر وي د انګل اف انسیډنس نه نو د ریرر نه چې ډینسر ته ځو د ډینسر نه ریرر ته ځو نو د هغې دپاره زموږ سره دا قصه شوه چې کله به ټوورډز د نارمل بینډ کېږي کله به ټوورډ د نارمل نه اوی بینډ کېږي نو کله به کېږي چې د ریرر نه ډینسر ته ځو ټوورډز د نارمل بینډ کېږي که د ډینسر نه ریرر ته ځو نو اوی فرام د نارمل بینډ کېږي یو سچویشن به داسې هم وایو چې هلته به د سره دا بینډینګ کېږي نه نو هغه به جدا ټاپک ورکو یو شارټ شان لیکچر به او هغه به جدا وایو هغې ته به وایو مونږ نارمل انسیډنس که په دې کې د چا څه قسم کوېسچن وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ